طرف ته شو ډېر زبردست موسم دی یو ځلې بیا ډېر راغلي کلي طرف ته چې کومیانو تېرېږي ملګري ورو ورو جوین کېږي ټولو ته مو یې طرف نه ډېر ته وسلامونه کومنټ فلال جواب نه شمېر کوي سالور ریزی وشو ډیر زبردست موسم دی په کدی کې او ګیر چاپیره دی نورې لوکو کې بیګا شپې ټوله شپه باران شوه او موسم یې بیا یخ کړی دی علاکې ګرمي تقریبا سټور ته پاکي سټور کې دغه مخامخ چې کوم دی نو د زلدې کوټا چې ورده یې هغې سره به زمونږ کې کلي طرف ته روان یو او نن د خیر سره وشي څوکره سره شته نه خیر خمیده څنګه یې ټیک ټاک جوړې محمد علی علی از واچ بس چې تر کوم ځای پورې سیګنل یې کور کوي ویډیو به جوړېږي چې بیا ویډیو بند شي نو پوه شو چې سیګنل یې به ډراپ شي دغه د زلدې کوټه زه چې نن د خیر سره د زلزې پول سره د بای پاس لاره وتي ده نو نن به په دې باندې وځو تاسو به هم پکې ووینئ چې د نوی روډ کومې زلزې پول سره د روډ چې کوم دی نو دې هغه کالج طرف ته وتی دی سکول او کالج نو په دې به نن ویل شو چکار به ولرو تاسو به یې ووینئ د خیر سره خیر شه لکه جیت خانه څنګه ټیک ټاک سلامونه قبول کړه دا نوې روډ دی د پول سره لاندې چې راته وشي بای پاس ورته یي د زلدې منځ کلي ته هلته وځي کوم دی کې به چې ابوزر ډاکټر به خپل کلینیک کولو او غنم وګورېږي دې کې یا ټیم شته دی لبونه کې نو دا ډاکټرسن یې زومه غوټه الوچي ونه یې به راچولي ښه دا نوې روډ دی ها کوم ملګري چې اوس جوین دی نو بس ګورې د خیره سره او دا زلزې چې کومه یوی کلي طرف نه ده اوبه راځي هغه دا خواړ وي د پول طرف ته راوځي فضل کریم سلام کوي وعلیکم السلام برادر او ټین ټین آیانې جي بیوټیفل ماشاءالله مهتاب حسین ټولو ته سلامونه او بار موسم زبردست عوام لګیا ده او د خیره سره موږ روان یو کلي ته شانه
شاز خان خیر شاہ جی سے سنگی ٹھیک ٹھاک پاتا دینا لگی فضل خان پرویز الدین خٹک ٹوڑے تو سلام جسوک جائنڈ ہے نصر اللہ جان حیات خان حجیت خان آئی نیور بین دس وے نو بدول یار اپنے بھی جوڑا شو روڈ اس گورے چیزوں کم طرف تھا وہ زما خبر اب کچیری سگنل ہے چې کوم نه نو کار وکړو نو هله به ویډیو مزه وکړي چې تاسو ته مو یاد روډ وښیو چې دا کوم ځای ته وتلی کلي والا ته خو پاته ده خو بار خلکو ده لکه دې په بورا کې دمره علم نه و پاته ورته نه عثمان شاه بس تر دې دې پورې دې خیره سره ضروره خو سو چالک پالوانه اله کارونه څنګه چل دی په مرسیډیز کې دی روانه ما شارٹ کٹ کے رہو تو دل تھا پتی دے کے باپ ازر ڈاکٹر دے دے کے بھی کلینک کا بولو اس چیک نے صرف ویریز دو تر اسی الدا نوشار کے بیا پل کلینک یہ دغا لان دی زل دے روڈ بازار طرف تھا او دو دی کلی روڈ من دو شارٹ لے رہا ہوا پتی وہ نے کلا کلا مویا دیتلا رہو اس دغا دے مخ کی چیک نے نو دی کلی روڈ دے نو کی دے شی مخ کی سگنل لوڈی شی او بس چی چام کومنٹ کلا ٹھوڑو تھا دیر دیر دو سلامونا ویڈیو موقع تلا بس کری کی زبردست موسم دے ریز رغلی دے دائی نی دلیا مسلورو مریض دا او دے خیر اثر دے بریکر ہو تا دیم خیر بھی نمرا تازہ غاڑ بریکر جوڑ کو ایپ سکسٹین با فوراڑ ہو سی
Biafra. الو مالك يا يونس؟ زاتي خبري لك انا دابا مينا خبري جي خبري لك يا خدا خدام يا رين روه يا ابو خبري کوالیٹی څنګه ده ویلی چې اوس ورورو میری طرف ته ور نږدې کېږي خیر سره ایروانو کاندې ده نو اوس ما ته پته نه لګېږي چې کوالیټي څنګه ده ویډیو سیګنل دې پله بیا ویښ شي سار موږ غوډي خو چې غوډي ګرم شي تازه وبدي ټیوبل ولا